أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ذا سرور كائنات صلى الله عليه وسلم جواند شبوجبشتما بته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ورونو، پتیر پنځوشتم پټکی موږ د حدیبیه د صلح هغه حالات بیانول چې دغه صلح په خپل فتح و. او الله عز وجل فرمایي: انا فتحنا لك فتحا مبینا. بشک چې موږ تاته فتح او بری درکړی دی، شکارا او معلومداره فتح. ډیر مفسرین وایي چې دغه فتح په خپل د حدیبیه صلح ده، ځکه دغه بیغمی او قراری چې د قریشو او مسلمانانو په مابین کې پیښ اسوه، مسلمانان د قریشو د طرفه د اسلام و دعوت ته فارغ اسوه. او اصلا دین مبین اسلام داسې دین دی چې څوک په خبرو او دلایلو نسی پر غالبه کېدلی. هیچا د اسلام واقعي مقابله په دلایلو سره نه ده کړې، بلکې همیشه د اسلام دشمنانو د زوره څخه کار اخیستی دی. د اسلام دین په خپل غالب دی، ځکه دا دین د الله جل جلاله د طرفه دی. اسلام داسې دین دی چې د انسان د خلقت او فطرت سره موافق او برابر دی. اسلام د عقل او منطق سره برابر دی. څوک نسی کولای چې د اسلام د دین په مقابل کې دی په عقل او منطق سره ودرېږي. خو د اسلام او د خلقو په مابین کې دغه د قریشو پر لپسې حملې حاجز او دیوال وي. د قریشو دشمنی او بیزای اوازې وې چې خلق او مسلمانانو ته نه پرېښول او مسلمانان یې خلقو ته نه پرېښول. نو کم وخت چې دغه صلح د مسلمانانو او قریشو په مابین کې وسوه، د مسلمانانو او نورو خلقو د مابین څخه پردې او دیوالونه ایسته سوه. دلته نو اسلام پر ټوله جزیرة العرب غالبه سو. د پاره د دې چې د اسلام د کامیابۍ دپاره د دغه صلح نتیجه ښه را معلومه سي، نو به یو څه د حساب عددونه تر نظر لاندې ونیسو. په مکه مکرمه کې دیارلس کاله و اسلام ته دعوت وسو، مګر د هغو کسانو شمیر چې و اسلام ته داخل سوي و د 150 نفرو په شاوخوا کې و. دا ټوله په دیارلس کلو کې چې تقریبا 70 نفره مسلمانان په مکه مکرمه کې و او 80 نفره په حبشه کې و. اوس نو بیا د حدیبیه تر صلح پورې، د حدیبیه صلح د هجرت په شپږم کال کې وه، یعنی د دعوت د شروع څخه 19 کاله تیر سوي وه. نو دغه د حدیبیه په صلح کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره څو نفره راووته؟ 1400 یا 1500 نفره. که څه هم مسلمانانو په مدینه منوره کې یو مستقل دولت جوړ کړی و او حالت یې هم په ښه ډول سره پر مخ روان و، مګر بیا هم موږ وینو چې د مسلمانانو شمیر ډیر لږ و. فقط 1400 نفره، او دا د هجرت شپږم کال و. نو که موږ وګورو چې د شروع څخه د اسلام د هجرت تر شپږم کاله پورې چې د دعوت 19 کاله تیر سوي دي، د هغو کسانو شمیر چې مسلمانان سوي دي 1400 نفره دی. که چیرې بیا ښځې او کوچنیان او ځینې هغه صحرایي اعراب هم پر اضافه کو، نو به 3000 نفره سي. مگر هغه کسان چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د مکه مکرمه په فتح کې راوتلي وه څو نفره وه؟ د هغو شمیر 10000 نفره وه. فقط د حدیبیه تر صلح دوه کاله وروسته، چې د دې څخه مقصد داسو چې د حدیبیه تر صلح وروسته په دوو کلو کې د اسلام دپاره داسې کارونه وسوه چې په هغه تیرو سوو 19 کلو کې نه وسوي. نو تاسې ووایاست چې دغه صلح فتح ده که نه ده؟ ټولو غذاوو، ټولو سریو، ټولو جنګو د اسلام د نشرولو دپاره دغسې نتیجه نه وه ورکړې لکه د حدیبیه د صلح نتیجه.
نو ذکه الله جل جلاله دغه صلح فتح و بلل. الله عز وجل فرمای انا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تاخر. بشک چې موږ تاته فتح او بری درکړی دی، فتح او بری ښکاره او روشانه د پاره د دې چې الله جل جلاله و تاته ستا پخوانی تیرې سوي خطاوي او رستنی خطاوي در وبخشي. ورونو، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ګناهو څخه پاک او معصوم دی، خو د آیات شریف څخه داسې مقصد اخیستلی سو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټوله د مخنی او رستنی کوتاهۍ کمی چې د ده علیه الصلاة وسلام د لوړ مقام او لوړ مرتبې په سبب کوتاهۍ بلل کیږي هغه ټوله ورته معاف دی، او الله جل جلاله بل هیچا ته داسې معافی نه ده فرمایلې. ورونو، مثال د ممنوعاتو څخه نه دی، لکه د دنیا پاچهان چې وی یوه فاتح او کامیابه جنرال ته په خصوصي ډول اعزاز او اکرام ورکوي، همدارنګه الله جل جلاله خپل رسول سرور کائنات محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم ته د دغه فتح سره څلور امتیازات ورکړه. اول دا چې د مخنی او رستنی ټوله کوتاهۍ ور معاف کړه. دغه د معافی جمله الله جل جلاله بیل رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم څخه بل هیچا ته نه ده فرمایله. په احادیثو کې راغلی دي چې د دغه مبارک آیات تر نزول وروسته به رسول الله صلی الله علیه وسلم په عبادت کې دونه کوشش کاوه چې ټوله شپه به په لمانځه تېرول، تر داسې اندازې چې مبارکې پښې به وپړسېدلې او د لیدونکو زړونه به پرسوځل کېده. صحابه کرامو به عرض کړه چې یا رسول الله، ولې دونه تکلیفونه پر ځان تېروې؟ الله جل جلاله خو ستا ټوله پخوانۍ او وروستنۍ خطاوې در بخښلې دي. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بوفر مال أفلا أكون عبدا شكورا، أيا شكر جزارا بندر نسم. أو دا معلومة خبر ده چ الله جل جلاله دغ سزيري خبل هغ بندات وركوي چ هغ دا دغ زيري پا أوريدو لسره بي بيري أو بي پروار نسي، بلکه نوره هم دا الله جل جلاله سخ بير زياته سي. دا چې موږ وویل چې الله جل جلاله ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته د دغه صلح په مقابل کې څلور شی ورکړه. اول دا چې د مخنۍ او رستنۍ ټوله کوتاهۍ ور معاف کړه. دوهم دا چې ويتم نعمته عليك، او د دې دپاره چې الله جل جلاله د بکې او نور شارو په فتح سره خپله مهرباني پر تا پوره کړي. دریم دا چې ويهديك صراطا مستقيما، او الله جل جلاله وتاته سمه او صاف لار وشي. الله جل جلاله به دې همیشه د هدایت او استقامت پر لار قائم لري. څلرم دا چې وينصرك الله نصرا عزيزا، او د دې دپاره چې الله جل جلاله ستا سره کومک وکړي غالبه او قوي کومک. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. دغ الله هغ ذاتي سكون أو إتمنان د مؤمنان پزروك نازل كي دا پار دا جي چه دا دوی دا إيمان سر إيمان ورزات كي، يعني سر دا جي چه دغ سلح دا دوی دا طبيعت سخ مخالب هوا. خود رسول الله صلى الله عليه وسلم پا حكم يه عمل وكي د ضد کوونکو کافران نو سره یې ضد ونه کوي. نو د دغه متابعت په برکت د دوی د ایمان درجې نورې هم زیاتې سوې. دغو مسلمانانو د مخه د جهاد په بیعت سره دا ثابته کړه چې موږ د الله جل جلاله په لار کې د جنګ کولو او ځان قربانولو دپاره حاضر یو، چې دا هم یو قسم ایمان دی. او بیا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مسلمانانو د جذباتو او احساساتو څخه مخالفه صلح وکړه، دلته بیا د مسلمانانو بل قسم ایمان ښکاره سو چې د الله او رسول الله صلی الله علیه وسلم د فیصلې په مقابل کې د تسلیم او اطاعت غاړه کښېښوده، چې دغه سکون او اطمینان هم د الله جل جلاله د طرفه د دوی په زړو کې واچول سو. بیا هم په سورة الفتح کې د دغه صلح په باره کې آیاتونه دوام لري، ترڅو چې الله عز وجل په لسم نمبر آیات کې فرمایي
إن الذين يبايعونك إنما